بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ د نن ورځې ټاپک چې دی هغه بلډ ټرانسفیوژن دی. بلډ ټرانسفیوژن څه ته وایي؟ بلډ ټرانسفیوژن په سالم شکل باندې د یو روغ شخص څخه ناروغ شخص ته د وینې انتقال د بلډ ټرانسفیوژن په نوم باندې یادېږي. استجابات کومو خلکو ته بلډ ټرانسفیوژن باید وشي؟ کله چې د ایچ بي اندازه د 7 ګرام پر ډیسیلیټر او یا څخه ښکته شي. که ناروغ ایچ ډي او یا د زړه نور ناروغۍ ولري، کله چې ایچ بي د 10 ګرام پر ډیسیلیټر څخه ښکته شي هم کېږي. د شات او ها د وینې بهیدنې په صورت کې د وینې د ځانګړو پروټینونو، ترومبوسایتونو او سپینو کرویاتو ورکړه. د فایزو څخه وروسته که ناروغ ته کمخوني پیدا شي نو ار بي سي ورته ترانسفیوز کېږي. او د اکسچینج ترانسفیوژن لپاره ناروغ ته موږ بلډ ترانسفیوژن کوو. ښه وینه ورکوونکی یا ډونر څوک دی؟ روغ شخص وي، عمر 18 کالو څخه زیات وي، د وینې فشار او نبض نارمل وي، د وینې هیموګلوبین د 12 ګرام پر ډیسیلیټر څخه زیات وي، په الکول روږدی نه وي، د بدن د حرارت درجه د 7.5 سانتي ګریډ څخه زیاته نه وي. لاندې کسان په دایمي شکل وینه نشي ورکولی: په ایډز اخته وي، په مخدره موادو روږدی وي، ایچ سی وي او یا ایچ بي وي ولري، هیپاټایټس سی، هیپاټایټس بي، هیموفیلیا ولري. لاندې کسان په موقتي شکل وینه نشي ورکولی: امیدواري، په ملاریا اخته ناروغ، په ټي بي او انفلوئنزا اخته ناروغ، د زیږون څخه تر 6 هفتو پورې، د وینې ورکولو څخه وروسته تر 2 میاشتو پورې. د وینې ساتل: د وینې ساتلو لپاره د سټریټ ډیکسټروز څخه استفاده کېږي تر څو علاقه نه شي. سټریټ د کلسیم سره یوځای کېږي تر څو د علاقې ضد عمل ترسره کړي. او ډیکسټروز د وینې د سرې حجرې لپاره د انرژۍ غوره سرچینه ده. د وینې ساتلو لپاره باید د حرارت درجه د 2 نه تر 6 سانتي ګریډ پورې وي. وینځل شوې سرې حجرې: په دې طریقه کې پلازما د وینې سرې حجرې او سپینې حجرې له منځه ځي او یوازې د څو حجرو شل فیصده پاتې کېږي. وینځل شوې سرې حجرې یوازې هغه خلکو ته استحباب لري چې د ټولې وینې په وړاندې انافیلکټیک ریاکشن او لوړه درجه تبه لري. هول بلډ یا ټوله وینه: د ټولې وینې ګټه دا ده چې ټولې برخې لکه ډبلیو بي سي، ار بي سي او ترومبوسایتونه ټول پکې شامل دي. چاته ورکول کېږي؟ د زړه جراحي عملیاتونو وخت کې قطلوي وینه بهېدنه وي چې په 4 ساعتونو کې د 10 یونټو څخه زیاتې وینې اړتیا پیدا کړي. سوچه سرې حجرې یا فیک ریډ بلډ سیلز: د وینې دا ډول ترانسفیوژن د هیماتوکریت د لوړولو لپاره کارول کېږي. هر یونټ 300 امیله حجم لري چې د دې 200 امیله خالص سره حجرات لري او یو یونټ سرې حجرې 4 سلنه هیماتوکریت او 1 ګرام هیموګلوبین جوړوي. تازه وینه یا فریش بلډ: د تازه وینې ضرورت زیات وي ځکه کله چې وینه ذخیره شي لاندې ستونزې پکې پیدا کېږي. اول د وینې سپین حجرات، ترومبوسایت او تکثري فکټورونه پکې ځای کېږي. پوتاسیم، هایدروجن او امونیا پکې ځای کېږي. ترومبوسایتونه د حرارت په 4 درجو کې په 10 ساعتونو کې له منځه ځي. هغه وینه چې لږ شمېر WBC لري: هغه ناروغان چې د سوچه سرې وینې سره لیوکو اګلیکومین د شدید غبرګون ښکاره کوي نو لازمي ده چې د وینې سپین کرویات او دمویه صفحات راکم کړای شي. سپین کرویات کولی شو چې د سنټریفیوژ او یا هم د وینې د وینځلو په طریقه د وینې څخه لرې کړو. فروزن بلډ یا کنګل شوې وینه: د وینې سرې حجرې کېدای شي د 3 کلونو پورې وساتل شي او دا د هغه ناروغانو لپاره استفاده کېږي چې د وینې ګروپ یې په اسانۍ نه پیدا کېږي. اټولاګس ریډ بلډ سیلز: دا د هغه ناروغانو لپاره توصیه کېږي چې د انتخابي عملیات لپاره کاندید وي. وینه ترې ویستل کېږي او د عملیات په وخت کې ورته دوباره اچول کېږي او په دې شکل کې موږ کولی شو تر 15 ورځو پورې بغیر د کنګل کولو دا وینه وساتو. پلاټلیټ ترانسفیوژن: د دمویه صفحاتو ترانسفیوژن په هغه خلکو کې ترسره کېږي چې د دمویه صفحاتو شمېر د جوړېدو د خرابوالي له وجې کم شوی وي، نه په هغه ناروغانو کې چې په ایمیون ترومبوسایتوپینیا باندې اخته وي. که ترانسفیوژ هم شي د معافیتي سیستم په واسطه تخریبېږي. په خپل سر وینه بهېدنه هغه وخت رامنځته کېږي چې د پلاټلیټ شمېر 10 ذره پر MCL څخه کم شي او ژوندېدونکې وینه بهېدنه هغه وخت رامنځته کېږي کله چې د پلاټلیټ شمېر د 15 ذره پر MCL څخه کم شي. یو یونټ پلاټلیټس د 10 ذره پر MCL په اندازه د دمویه صفحاتو شمېر لوړوي او دغه دمویه صفحات د 2 نه 3 ورځو پورې دوام کوي. د سپینو کرویاتو ترانسفیوژن: د ګرانولوسایټ ترانسفیوژن په اوسني وخت کې په کمه اندازه کارول کېږي ځکه تر ډېرې اندازې پورې ځای د میلایډ ګروث فکټور په واسطه نیول شوی دی. دغه فکټورونه د جي سي ګرانولوسایټ کولونیز سټیمولیټینګ فکټور او ګرانولوسایټ میلوسایټ کولونیز سټیمولیټینګ فکټور څخه عبارت دي. دغه فکټورونه د نیوټروفیل دوباره جوړېدنه چټکوي. د ګرانولوسایټ ترانسفیوژن په هغه ناروغانو کې ګټور دی چې شدید نیوټروپینیا ولري. ترانسفیوژن ته تر هغه وخت پورې دوام ورکوو چې د نیوټروفیل شمېر 1500 ml پر MCL ته راکم شي، 1500 پر MCL ته راښکته شي. د دې ترانسفیوژن لپاره هم لکه د ټولې وینې ترانسفیوژن د وینې ګروپ تعینول او پلاسمیډ ضروري دي. د پلازما د عناصرو ترانسفیوژن: تازه کنګل شوې پلازما یا فریش فروزن پلازما چې یو یونټ 200 ملي لیتره کېږي. د کوګولیشن ټول فکټورونه د 1 یونټ پر ملي لیتر په اندازه لري.
فرش فروزن پلازما د علاقې د فکټورونو د پوره کارولو د ورپاین د اغېزو د منځه وړلو او د ترومبوتیک ترومبوسایتوپینیا په درملنه کارول کېږي. کرایو پرسیپیټیټ د فرش فروزن پلازما څخه جوړیږي چې یو یونټ یې 20 ملي لیتره حجم لري او د 200 ملي ګرام په اندازه هیدروجن او د 8 نه تر 100 یونټه د وایل فاکتور او 1 وایل برانډ فاکتور لري. کرایو پرسیپیټیټ د فایبروجن جوړولو لپاره کارول کېږي په هغه ناروغانو کې چې په ولادي ډول د فایبروجن نیمګړتیاوې ولري او یا هم په ډیسي اخته وي. د کرایو پرسیپیټیټ یو واحد د فایبروجن اندازه د 8 ملي ګرام په اندازه باندې لوړوي. د بلډ ترانسفیوژن اختلاطات د بلډ ترانسفیوژن په اختلاطاتو کې یو غټ اختلاط چې دغه هیمولیټیک ترانسفیوژن ریاکشن دی. دا د ای بي یو سیستم د غلط ترانسفیوژن په پایله کې رامنځته کېږي چې اساسي عوامل یې په وینه باندې د لیبل نشتوالی او یا د ترانسفیوژ غلطي وي. د ترانسفیوژن هیمولیټیک غبرګون کلینیک تبه، لړزه، سردرد او د ملا درد دی او په شدیدو حالاتو کې سلنډي، هایپوټنشن او د هغوی تقابض، اضطراب، اکیوټ ټبولر نیکروز او ډیسي ورکوي یا ډیسیمیټ ډراوز بلډ کوګولیشن ورکوي. که ناروغ د عمومي بېهوشۍ لاندې وي نو شاید پورته نښې ډېرې څرګندې نه شي. که ناروغ ته وینه بهېدنه او یا ولیبولیا پیدا شي نو بلډ ترانسفیوژن باید بند شي. د هیمولیټیک ریاکشن دپاره لابراتواري معاینات د دې لپاره چې د ریاکشن مخه ونیول شي نو باید د وینه ورکوونکي او وینه اخیستونکي د وینې ګروپ تعین شي او هم وینه لیبل شي او کراسمیچ یې وشي. د ریاکشن څخه وروسته هم باید تازه سمپلګیري وشي او تازه کراسمیچ وشي. کوګولیشن سټډي د پښتورګي د نیکیفاید ډیسي راغلي د هیموګلوبیني نه له کبله د پلازما رنګ ګلابي وي او همدارنګه هیموګلوبین یوریا موجوده وي. درمل لایبیټي باید عاجل بند شي او همدارنګه انټي کوګولنټ شوی سمپل باید د وینې اخیستونکي څخه واخیستل شي او لابراتوار ته ولیږل شي تر څو سنټریفیوج شي او ازاد هیموګلوبین پلازما کې معلوم شي. که چیرې په پلازما کې ازاد هیموګلوبین موجود وي ناروغ ته دې په تیزۍ سره مایعات ورکړل شي تر څو د پښتورګو د ټوکو د نیکروز څخه مخنیوی وشي. همدارنګه منیټول باید ناروغ ته توصیه شي تر څو قوي ډیورسیس ناروغ ته توصیه شي او قوي ډیورسیس ناروغ ته پیدا شي او د پښتورګو د ویجاړېدو څخه مخنیوی وشي. لیوکو اګلوټینین ریاکشن لیوکو اګلوټینین ریاکشن دا ریاکشن زیاتره د هغه انټیجن په واسطه رامنځته کېږي چې د دبلیو بي سي په سره قرار لري. زیاتره ناروغانو کې ترانسفیوژن څخه 12 ساعته وروسته تبه، لړزه، سلنډي او ټوخی پیدا کېږي. درملنه یې کورټیکوسټیراید، اسپامینوفین او ډایفینهایډرامین دي. انافیلاکټیک ریاکشن په نادره توګه په ناروغانو کې د ترانسفیوژن په دوران کې ارټیکاریا او برونکوسپازم پیدا کېږي چې معمولا د پلازما د پروټین له وجې رامنځته کېږي. د دې عکس العمل د مخنیوي لپاره وینځل شوې او یا کنګل شوې وینه ناروغ ته اچول کېږي. هغه ناروغۍ چې د وینې په واسطه انتقالېږي لکه ایچ آی وي، سی وي، ایچ بي اس او سفلیس د ښه سکرینینګ له وجې اوس د دې ناروغۍ د انتقال چانس کم شوی دی. ککړه وینه د وینې اجزا کېدای شي د بکټریاوو په واسطه ملوث شي خصوصا ترومبوسایټونه. کله چې ترومبوسایت ښه نه کنګل کېږي او ګرام مثبت او ګرام منفي بکټریاوو ته د وینه برابرېږي چې وینه اخیستونکي ته تبه، لړزه او سپسس پیدا کېږي. د درملنې لپاره ناروغ ته قوي انټي بایوټیک ورکول کېږي. پوسټ ترانسفیوژن پرپورا د ترانسفیوژن څخه وروسته ناروغ ته د 10 ورځو په موده کې ترومبوسایټوپینیا پیدا کېږي او د هغې له کبله پوسټ ترانسفیوژن پرپورا پیدا کېږي. والیم ورلود که چېرته په چټک ډول سره ناروغ ته د وینې زیات حجم تطبیق شي نو هغه والیم ورلود منځته راځي چې ښه درملنه ډیورېټیکس ده. هایپوترمیا که چېرته ذخیره شوې یا کنګل شوې وینه ناروغ ته په تیزۍ سره تطبیق شي نو هایپوترمیا سبب کېږي نو کېدای شي د زړه درېدو سبب شي او ناروغ پکې مړ شي. د مخنیوي لپاره باید وینه ګرمه شي د خصوصا د وارمر په واسطه باندې. هایپوکلسیمیا د سټرې د استعمال له امله چې د انټي کوګولنټ لپاره د وینې په پاکټونو کې اچول کېږي د کلسیم ایون سره یوځای کېږي او په نتیجه کې په ناروغ کې هایپوکلسیمیا پیدا کېږي. نو د دې د مخنیوي په خاطر باندې باید ناروغ ته کلسیم ګلوکونات او دغه وروسته ناروغ ته تطبیق شي. آیرن اوورلوډ دوامداره ترانسفیوژن له کبله اوسپنه په بدن کې تراکم کوي او هیموکروماتوسس منځته راځي چې درملنه یې ډیپیروکساماین ده. graft versus horse disease د ترانسفیوژن له امله graft versus horse disease زیاتره د ټي لیمفوسایټ په وجه پیدا کېږي چې د وینې ورکوونکي ټي لیمفوسایټ د وینې اخیستونکي د اچیلین لیجن په واسطه تجزیه کېږي. په نتیجه کې ایمیون غبرګون رامنځته کېږي چې له کبله یې وینه ورکوونکي ته وینه اخیستونکي ته تبه، لړزه، بېلتي، خارښ او اسهال پیدا کېږي. د وینې ترانسفیوژن له کبله سترګو ناروغۍ د ترانسفیوژن یو حاد اختلاط دی چې د ار ډي سره ورته والی لري. لینکل او های نن کارډیګنیک پلمونري ایډیما ته ورته ده. درملنه یې سپورټیو یا کومکي ده. نو د لاندې د زیاتو معلوماتو او پوښتنو لپاره زما سره په لاندې شمېره اړیکه ونیسئ: 0119200 واتساپ شمېره 0802414 مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ د نن ورځې ټاپک چې دی هغه بلډ ترانسفیوژن دی.